السلام علیکم ګران اوریدونکو، نن ویډیو د ټایفاید یا انټیریک فیور ته منګه وایو یا میادی ته ورته عام خلک وایي. هغې باره کې څو بنیادي خبره کوم چې دا په دې کې موږ له څه احتیاطي تدابیر پکار دي، د دې مخنیوی څنګه کیږي. په دې باندې زما ویډیو شته هم، خو لږ دې په علاوه بیا په دې سلسله کې، چونکې نن سبا د ټایفاید یا د میادی طبې په دغه کې آگاهي پس د زلګو حکومت یو دغه مهم شروع کړی، آگاهي مهم چې په اشتہارات بینری لګېدلې په روډونو باندې، پټي اشتہارات دغه کېږي، په اخبارونو کې اشتہارات راځي، د لکه کروڑو روپې په دې سونو باندې خرچه کېږي، سیمینارونه به پیوم کېږي، پته نه لګي چې فائدې شته او که نشته. ځکه چې زه په ځم په وطن کې خو مسله دا ده چې یو خو په اشتہار با اکثر خلک نه پوهېږي، په اخبار کې یا په روډونو باندې چې لګېدلې دي. بلکې زه به دا ووایم چې هغه ملک چې په هغه کې یو کس په روډ کې غټ ګاډی نینی او یا د ګاډي هارن نه اوري، ولې چې دی دومره سرګردانه دی، په خپل سوچونو کې ډوب دی. نو دی به روډ لګېدلی په د بجلی په کمبه باندې څه اشتہار وویني، او دی به په د ټي وي په اشتہار به دی څه په واوري، او یا به دی په اخبار کې څه ویني. خاصې هغه پیسې یو دغه روان دی، پیسو له ځای ګوري. بهرحال دغه سره زما کار نشته، زما کار په میادي طبه کې دی، او زه وایم چې تاسو ته زه داسې بنیادي اصول وښیم چې یاره موږ د دې دا طبه چې ده میادي طبه چې په میډیکل کې ورته انټیریک فیور وایي، چې دا د دې مخنیوی څنګه به کیږي. اوس به تاسو بنیادي طور باندې دا ووایم چې دا خوریږي څنګه او د دې مخنیوی څنګه کیږي، علاج خوار چاله ورځي. اوس د دې دا د دریو زونو خوریږي، د لاسونو نه، د لاس نه، د لکه زمنګ د لاس د خوراک نه، کم چې زونه موږ خورو، او د اوبو نه. درې زونه دي چې دا د دې دغه باعث جوړیږي، د خورېدو ټول مرضونه دې نه خوریږي، چې کم په ځینې داسې مرضونه دي چې هغه د پړپوس ته ځي او د هغې نه پس مسله پیدا کوي، خو دا واحد داسې سیاسو مرضونه دي چې هغه د دې طریقه باندې خوریږي. اوس زه به دا ووایم چې د دې کم لکه لاسونه، اوبو او خوراک، د دې درېو خبرو موږ خیال وساتو نو زموږ دا مرض به کنټرول شي. اوس به زه یو لر اعظم اول به دغه د لاسونو په باره کې ووایم. د لاسونو نه دا څنګه خوریږي؟ لاسونه داسې خوریږي، مثال په طور باندې دا لاسونه دي، او ما د داسې یو سړي سره لاس میلاو کړو چې هغه د معدې ته به مریض و، هغه ډکې مچازي کړې وي، بیا استنجا کړې وه، په صابون یې لاس نه وینځلي، نو ما ورسره لاس میلاو کړو او دا لاسونه بیا ما خپل خوراک سیله وروړلو، او هغه یا ما یو سیس خوړو په دغه شان دي، په دې لاس مې نیولو، زما ګېډه دا جراثیم لاړو، ما ته به انټیری فیور کېږي، معدې ته به کېږي. د لاسونه خو پکې دا رول دی. او دویم رول چې دی هغه د خوراک، لکه د خوراک زونه چې دي دا څنګه میادي ته بخورای. اوس لکه مثال په تور باندې موږ سلاد خورو، یو سړی تلی دی او ډکې مچازي په پټي کې کړي دي، او هغه د میادي ته مریض و، دغه سلاد دغه چې دي د ډکې مچازي په دې خواوشا کې په دې خاوره کې د ډکې مچازي د چې دي هغه خورې شوي دي، او بیا هغه دغه شوم دي، خو سزرات راغلي دي په سلادو لګېدلي، دا سلاد موږ وخوړلو، نو د دې نه هم کېدای شي. یا خوراک سیز دی، کولا او پروت دی، مچان بنګیږي را بنګیږي دغه ځای کې، ډکې مچازي د چادي چې هغه د معدې ته به مریض دی، او د هغې نه جراثیم راوړل زموږ د خوراک په سیز کې خودو. یا لکه زه اکثر په دې بازارونو کې ګورم، دا سالنونه او دا پلیټونه او دا مټایانې کولا او پرتی د تیز تیز دوړ راشي، د تیز دوړ سره سم جکاړ غوندې ګرد چې اوچت شي، دا ګردونه لاړ شي، په دې کې دنیا د انټیریک فیور جراثیم د دې ډکو مچازو د پټو او د دې خواوشا د ځمکو نه راچت کې، او دا په دې خوراک به زونه کې خو دغه جراثیم موږ تیرګو دینم میادې ته به کېدای شي. څومره موږ به احتیاطي یعنی کوو چې نه په صابون لاس مینځل شته، نه د خوراک پټول شته، او نه په ډکو مچازو په کولو کې احتیاط شته. نو زمونږ په وطن کې خو یو دا غټ فیکټر دی. زمونږ سیټیز خو لاخه دي په کلو کې خو ډېر بدحال دی، ولې چې بیا خاص کر د کم د میدانی علاقو سمې چې خلک پټو ته ځي، او د هغې کې دغه ډېره مسله پیدا کوي په خوراک سیزون ته د دې دا راتلل. اوس د دریم څه چې دی هغه اوبه دي. اوس په اوبو کې به څنګه دا د جراثیم راځي؟ د اوبو طریقه دا ده چې مثلا یو تنګې دی په هغه کې چینه ده، یا یو پټی دی هغې کې کوهی دی،
یا ټینګي دا الته کې نږدې هغه سر نشته نو څه چلو شي فرض کړه سړی د میادي طبي مریض دی دغه تنګي کې ډکه مچا ځو کړي دا هغه زیم دی چینه ته لاړو دا هغه زیم کوی ته ونه نوتو یا د تیز سیلې په یو مقراله او د دې میادي طبي جراثیم په دې ډکو مچا ځو کې کم پراتي ژوندۍ لکم دا مړشي وینې دي ژوندۍ دي دا ډېر مده پورې په دې جر په دې خاور کې ژوندۍ هوا هغه چول کړو اوبو ته وي وړلو په اوبو کې هغه زموږ ټینکې خو اکثر کولاوي په هغې باندې اکثر سرونه نه وي په کور کې اکثر په بالټو کې یا په ډرامانو کې اوبو پرتي څوک احتیاط نه کوي بلکې دومره احتیاط هم نه کوي چې واړه پکې اکثر لاس هم منډي یا په دغه اوبو کې یو ټینک دی او څوک ځي په هغه کې د لاس دننه کې او دغه لاس کنټامینیټ وي د معدې طبي د جراثیمونه دغه نه هم خورېږي دا خو د دې درې بنیادي سیزونه ماته سووي چې خو د لاسونه خوراک او اوبه اوس موږ له څه احتیاط پکار دی موږ له دا احتیاط پکار دی چې هر سړی چې خوراک کوي پکار ده چې د خوراک په ټایم کې په صابون لاس وینځي اوس د وړو سر باسکه نو د وړو سر دا طریقه ده چې وړو له خوا روخ په صابون لاس وینځل پکار دی ځکه چې د څه پته لګي واړه خوا روخ په دې ځمکه باندې لاس ږدي په دې لاس ږدي په دې ځي کې لاس ږدي په هر ځای لاس ږدي او د هېڅ پته نه لګي بل دا چې زه به تاسو د لاسونو په باره کې دومره یو دغه خبره وکړم چې دا ثابته شوې ده چې په یو هاسټل کې یا په یو هوټل کې میادي طبي کیسونه زیات شوي دي دا ولې زیات شوي دي یا په یو کور کې نو بیا چې د انویسټیګیشن او دغه شوي دي تحقیقات د میډیکل شوي دي ټیسټونه نو په هغه کې داسې یو کس ختلی دی چې هغه د جراس د میادي طبي کیریر و کیریر داسې کس ته موږ وایو چې په هغې باندې په خپله په هغه باندې مرض نه وي خو په هغه جراثیم ساتي لکه پاک دنه جراثیمی خو هغه ته مرض نه دی د چې کله ډکې مچاز وکړي د لاس استنجا وکړي خو لاس په صابون وینځي دی د پلیټ سره لاس وجنګي دی د سلادو سره لاس وجنګي دی د ډوډۍ سره لاس وجنګي نو دا جراثیم دغه ته کنه ټرانسفر شو او جدا چاو خوړل هغه د جراثیم لاړو نو دسې اسټلی او دسې هوټلې او دسې کورونه چې کله زموږ په وطن کې خدا ریسرچ نشته خو په فارن ملکونو کې چې دا ریسرچ شوی نو یو کوکو چې د هغه نه دا مرض به خورېدو نو د لاسونو انځلو دومره غټ اهمیت دی چې فرض کا یو سړی کیری دی هغه څه پته لګي یا یو سړی د معدې ته بیمار دی هغه جو پته لګي چې د لاسو د لغوس لاس انځل پکار دی خو چې کیریری او زمونږ په جوماتونو کې خاص کر دا مسله ده چې خلک دغه ځای کې استنجا خانو ته نه وځي په ډېر چېرته بس زرو کې به یو جمعه دوه کې چا صابون الله دې خوشاله کړي یخو دی نور کسوکې کې دوم ځان لې کور ته بیسي نو خبره دا ده چې په جمعتونو کې هم دا مسله دغه ځای کې استنجا کوي یا بیا خاص کر په پنجاب کې دا چلی چې دغه ځای کې په هغه استنجا خانو کې یا په واشرومونو کې هغو هغه فلش هم استعمالوي او بیا بهر ته راشي په دغه لاسو باندې په خوله کې لاس مګي یا دې ټوټۍ لا کوم چې ټوټۍ د هغې لاس وروړي دا ټوټۍ چې زه لاس بیا وروړم او بیا دغه زه خولې لاس وروړم او دغه جراثیم ما ته لاړ شي نو د جوماتونو کې هم دا یو ډېر غټه مسله ده نو موږ له په کار ده چې موږ هر وخت خپل لاسونه په صابون وینځو او دویمه خبره ده چې موږ خوراک سیزونه چې دي هغه موږ د مچانو نه هم پټ ساتو د دوړو نه هم پټ ساتو دا خو د ټي ایم ای او د دې خلکو د حکومت د اهلکارانو ذمهداري ده چې په دې خلکو باندې د مټایانې یا د خوراک سیزونه چې کوم په هوټلو کې کولاو پتلي پرتلې یا پلیټونه پرچونه پیالې په هغې په غاړو باندې دا مچان بنګېږي او خلک یې استعمالوي د هغې حفاظت وشي او اوبه چې دي خلک په تنګو کې ډکې مچازې نه کوي په کولاو ځینو کې ډکې مچازې نه کوي او ککۍ نو بیا داسې ځای کې پکار دی چې یاره خاوره پرې واچوي او که خاوره پرې نه اچوي نو داسې یو ځای کې پکار دی چې هغه آبادۍ نه لرې ځای نو او ټینکۍ او ډرامان او د دې ډېر حفاظت پکار دی که موږ د دې بنیادي خبرو خیال وساتو نو انشاءالله معدي ته به ختمه شي او په کم کور کې چې د معدي ته به مریض وي نو هغه په دې بس بیا بل ویډیو کما چې بعض اوقات خلک ټیسټ کوي وایي زما معدي ده بحال ده چې هغه معدي ته به نه او ټیسټ کوي وایي معدي ته مې ده ټمپرچر د سر یي نه وایي معدي ته مې ده د هغې کېدی چې دغه کیریری نو د هغې باندې بیا باید څوک خو د دې خبرو احتیاط وکړي دا کوم چې ما بنیادي خبرې تاسو وښوي نو انشاءالله چې میادي ته به د دې نه دا ډېر خطرناکه ته به هم جوړېدای شي دومره خطرناک نه خو که څوک په وخت ونه پېژني نو کېدای شي انسان له مشکلات پیدا کړي دا ویډیو بل سره شیر کړئ ستاسو د ښه کمنټس او د ښه د لایک کولو ډېره ډېره مهرباني السلام علیکم.